أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين كرنا كسبوك مين مرتنا رسيجي بيدن ورنا دل برتن رسيجي عود يوسف عليه السلام حسن زار شم هو أحمد نبي سرورتن رسيجي سبحان الله وصحاك دا عثمان غني نامدنو سوك پا عدل کی عمرتن رسیگی او دا خضور دا صوبتن دا خاطران تولنکان صدق اکبرتن رسیگی سبحان اللہ او دا خضور دا کاکا زوید زمی خمدے سوک پشان کی حیدرتن رسیگی سبحان اللہ او من کے دیر مازی گرم دیلی دلینو هو مدینه است ما زیگرتن رسیگی او دے کچھ زڑگے میں پی بیلال پالی دو کے دے وی خوند مدینی مدینی پا اسی دو کے دے وی خوند مدینی مدینی پا اسی دو کے دے حاغ دے سبا شدو اسمان لما نسر شولی مسجد نبوی کې چې روحانه مونارې شولې وای شین ګمبد ته ګوره څه ښایسته په ځلیدو کې دی خوند مدینې مدینې په اوسېدو کې دی خدای ګو چې زړګې مې پې بینلې په لیدو کې دی وای خوند مدینې مدینې په اوسېدو کې دی دا بابو سلام دی چې قطر د عاشقانو دی هلته کې موجود محبوب سرامی دا یارانو دے وی حر عشق تا گور سلام گولی پا سلگو کی دے وی سبحان اللہ مدینی مدینی پا اسی دو کی دے خودے گو چھ زڑگے می پی بیلال پا لی دو کی دے وی خوند مدینی مدینی پا اسی دو کی دے اے حاجی صاحب دا خوبو نولا دیزان ساتا وی دیر درد پزڑا کی مینا د جانان ساتا وای او ګورا وای دلته وای خون په شوګي رو کې دی سبحان الله مدینه مدینه په اوسه دو کې دی خدای ګو چې زړګې مې پی بیلل په لی دو کې دی وای خوند مدینه مدینه په اوسه دو کې دی اے شمس الرحمن حجی شکر د پاک رب کوا ډېر ډېر د الله رضا کوا لو دی طلب کوا خدای رسول رضا کړه نور دی جوان په حتمی دو کې دی وای خوند مدینی مدینی په اوسې دو کې دی خدای ګو چې زړګې مې پی بیلل په لی دو کې دی وای خوند مدینی مدینی په اوسې دو کې دی صلی الله علیه وسلم.